बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मंगो तासो पर ठीली प्रोग्राम बने कार को ठीली प्रोग्राम सद पर इस्तेमाली की दक्कम मल्क होता ना जुड़ शवे दे अवल राजू पदे बने कार को सही दा नुद्दा मालूमा ठूल माप यो प्रेजेंटेशन की जुड़ करी दी जराजम दा प्रेजेंटेशन क्लास हो मा F5 क्लिक हो ची स्लाइड शुरू ही माता نن مونږ تاسو په ټیلی باندې کار کوو اول مونږ دا وایو چې واټ از ټیلی پروګرام ان فار واټ پرپوز وی یوز ټیلی پروګرام څه شی دی څه شی دی او د کوم مطلب او د څه شی لپاره موږ استعمالو صحیح ده د نن مخکې چې مونږ په ټیلی باندې کار وکړو ټیلی پروګرام باندې راځو اول یو بلک یو کمپنۍ ده پنوم دو ٹیلی سولوشن پرائیویٹ لیمیٹڈ دیوانے کار کو بیفور ڈسکسنگ اباؤٹ ٹیلی ای آر پی نائن لیٹس ٹاک اباؤٹ ٹیلی سولوشن صحیح دا کم ٹیلی پروگرام چی منگا ویو دا غو ورژن چو دے نائن دے ٹیلی ای آر پی دا دا پروگرام نوم دے او دا نائن چی دے دا دا ورژن دے صحیح دا نو دینا مخ کی چی منگا دا ٹیلی ای آر پی نائن باندے خبری وکو منګ څه کوو راځو اول په ټیلی سولوشن پرایویټ لیمیټډ د باندې کار کوو دا چی دی دا ټیلی سولوشن چې دی دا اټ از ان انډین ملټی نېشنل کمپنی دا یو انډی کمپنی ده څنګه کمپنی ده ملټی نېشنل کمپنی ده دا څه کار کوي پرووایډز انټرپرایز ریسورس پلانینګ پرووایډ انټرپرایز ریسورس پلانینګ دا د دې کمپنیانو انټرپرایز تل کیږي کمپنی تل کیږي د دې د ریسورس پلانینګ نه دی دا موږ ته څنګه دا ریسورس پلانینګ موږ کو دا موږ ته پرووایډ کوي صحیح شو ټیلی از ان انډین ملټی نېشنل کمپنی دټ پرووایډ انټرپرایز ریسورس پلانینګ صحیح ده اوکې ټیلی سولوشن صحیح ده که څوک پښتنو کې ټیلی سولوشن شي ته چې ټیلی سولوشن Private Limited is an Indian multinational company that provides enterprise resource planning. Da ho da company shwa. Sahi da? Teli ERP pa bare ki tarus mung khabari ne dikri. De company pa bare ki khabari. Zaka de company pa bare ki mung da khabari o krish da Teli ERP na ne de. Da am da company product de. Chi mung khopush shi da Teli ERP na cha jod kare. Ke cha da tawle Teli ERP na kam company tawlit kai o ta da yo Indian ملٹینیشنل کمپنی دا د چیش پنو باندې د ټیلی سولوشن پرایویټ لیمیټډ پنو باندې صحیح شو دا خبر خلاص شو دا په کوم ځای کې دا په هندستان کې اټ هډ کوارټر از ان بنگلور صحیح ده د دوه هډ کوارټر شې دی دا په کوم ځای کې دی په بنگلور کې او کرناټکا چې دی یو بل ایالت دی هندستان دی په دې ځای کې نو دا ٹیلی سولوشن پرائیویٹ لیمیٹڈ کمپنی چې دا د هندستان یو کمپنی ده دا په بنگلور او کرناټکا کې چیرې د هډ کوارټر دی صحیح شو اوس په ورشي کوم ریپورت یا گزارش یا معلومات دا ټیلی سولوشن کمپنی دنیا ته ورکړی دي صحیح ده هغه دا معلومات دی وای دوی وای دا ټیلی سولوشن تقریبا یو میلیون کسٹمر نه دی دغه دغه هغه نه دی دا سافټویر چې دا ټیلی سولوشن جوړ کړی دنه استفاده کوي یو میلیون کسٹمر نه دی صحیح ده ان تقریبا لس لک خلق نه دی کسٹمر دا د ټیلی ای آر پی 9 سافټویر نه استفاده کوي صحیح شو راځو مخکې زموږ یو خلاص معلومات دی ټیلی سولوشن پرایویټ لیمیټډ کمپنی په اړه کې دا کمپنی چې دا پرایویټ کمپنی ده د دې کمپنی ټایپ نه دی دا پرایویټ دی او څنګه انډستری ده دا صرف سافټویر پرووایډ کوي خلکو لپاره کم بخش کې کار کوي سافټویر په بخش کې دا پروګرامونو په بخش کې دا په کم کال کې جوړ شوی ده په 1970 کال کې جوړ شوی ده د چا په واسطه جوړ شوی ده د یو پلار او زوی په واسطه باندې د یو تجارت ته ودل صحیح شو او یو د غزوی چې دی دا د ریاضی د بخش نه فارغ شوی نو د پلار زوی ته ویل چې داسې یو شی جوړ کوم چې دا خپل ټول حساب کتاب مونږ په دې کې راکو نو دا ټیلی سولوشن نه دی
دا پرایویټ کمپنی چې دا د پلار او زوی طرف نه جوړ شوی، چې د پلار نوم سایم سندر گیونیکا، صحیح ده جیونیکا هم تول کیږي خو پر صورت سایم سندر دی نوم دی، او د زوی نوم چې دی بهارت د زوی نوم دی. ټیلی سولوشن د پلار او زوی تو خواته نه جوړ شوی، چې د پلار نوم دی سایم سندر او د زوی نوم دی بهارت، صحیح شو. او هډ کوارټر چیرته دی؟ ماته ته مخکې ویل چې یو په بنگلور کې دی، یو په کرناټکا کې دی، صحیح شو. کم کم مونږ خو ویل چې دا سافټویر پرووایډ کوي، کم سافټویر پرووایډ کوي؟ ټیلی آر پی 9 دی، صحیح شو. ټیلی سرور 9 دی، چې دا ټیلی سرور 9 دی د لپاره استعمالي کچيري یو کمپني په یو ملک کې سلور 15 ځینې کې دفترونه ولري او غواړي دا ټول یو بل سره کنیکټ کړي، نو د لپاره مونږ څه استفاده کوو؟ ټیلی سرور 9 سره. اکه کوم سرور چې دوی استعمالي هغه سرور 9 دی، او بل ټیلی ډیولپر بل سافټویر دی او په نوم د شاپر 9 ګلوبل دی، دا پروګرامونه دی سافټویر تولید دی. او دا کمپنۍ کې څومره خلک کار کوي؟ تقریبا 650 دی. یو ریپورت جنریټ کړو، په دې ریپورت کې په 2014 کې چې دا کوم ریپورت دی جنریټ کړی، دی ویل چې زموږ په دې کمپنۍ کې 650 امپلای یا کارمندان څه کوي کار کوي. مثلا دا یو افیشل ویب سټ دی، نور معلومات کې په کار دي ځنه کولای شي راکړي. دا یو خلاص لړ معلومات، ګر چې مونږ ته نه پکاريږي خو بیا هم سړی پوښي چې دا کمپني سره کوم کمپني دا کوم شین تولید کوي، چیرته موقعیت لري، د چا په واسطه جوړ شوی ده، هغه کیسې خلاصې هغه یاد نشي فرق نه کوي. راځو د دې کمپني د هیستوري په اړه خبرې کوو، البته د دې ټیلی په هیستوري په اړه. دا ټیلی څنګه منځ ته راغله؟ ټیلی په نام چې مونږ وایو، اول ځل باندې د ټیلی سولوشن کمپني نه دی، ما ته ویل چې یو سافټویر جوړ کو دغه ټیلی پروګرام، چې دغه اولنې ورژن د فرست ورژن اف اکاؤنٹنګ سافټویر واز لانچ اس ان ایم اس ډاس اپلیکیشن. په کمپیوټر کې یو پروګرام لرو موږ د ایم اس ډاس په نوم باندې، اته را صفه ده چې ډیر خسته کون غوندې سړی زړم پکې دسي هغه کې خسته کیږي. نو دوی چې اول پر د ټیلی سافټویر جوړ کو ډیر ساده او دا په ډاس پروګرام کې کار کېدله، ډاس غو نه شکل درودله، صحیح شو. او د کم کارونه کوله، صرف بیسیک اکاؤنٹنګ فنکشن د مخکې ورله، بیسیک اکاؤنٹنګ فنکشنز هغه اول پر کې د کم سافټویر جوړ کړو، صحیح شو. او دا غن روستا بیا په 1978 کې نه دی د دغه پروګرام چې دوی جوړ کړو، صحیح شو، چې په ایم اس ډاس په شکل باندې دی ته نوم ورک، چې شي نوم ورک ټیلی، تنا ټیلی نوم ورک. په کم کال کې پونو نه سوا اتا دی کې، او هغه ډاس ورژن چې دوی وو هغه د شیش پونو باندې یادیدله. یو نوم یو پیوټرونکس فینانشل اکاؤنٹنٹ او بل نوم یو فرست کوټ لیس پیکج. هغه نه روسته پونو نه سوا اتا کې دا لګ زرا دوی ډیولپ کو، لګ زرا خې کو، نور فیچر اضافه کړی دته او دته نوم ورکړ ټیلی. اغه نروسته بیا په 1999 کې شدی دغه کمپنۍ نه دی، دغه کمپنۍ دا کم چې ټیلی سولوشن چې ماته ویلې د دو نوم چینج کو، صحیح شو، چیشته چینج کړ، ټیلی نه چینج کړ ټیلی سولوشن ته، صحیح. او بیا په 2015 کې دوی دغه ټیلی سولوشن نه د تبل نوم ورکړ ټیلی و 0.2. دا و 0.2 چې دا ورژن دی دوی، خبر پوښوي. او د کینه دی ډېر کارونه کیدله، خاص کار چې د کول هغه چی شو ویلیو اډډ ټیکسیشن. دا د هندستان نه دی، دغه د ټیکس د مالی حساب کتاب په کې ځینې کیده. او بیا په 2014 کې د دوه ورژن نور مخ خلاړو، ټیلی 8.1 ورژن شو، صحیح شو، دا جوړ کو. په 2009 کې دوی بیا جوړ کو بل ورژن ټیلی ای آر پی 9، صحیح شو، چې دا اوس موږ تاسو استعمالو دا چی شری ټیلی ای آر پی 9 دی، صحیح ده. نو بل ورژن تر اوسه ډیولپ کړنه چې ټیلی ای آر پی 9 نه پوته وسی، دا په مختلفو ژبو کې راځي، صحیح ده، مختلفو ژبو کې دا جوړ شوی دی. نو او یو ژبه کې نه دی، نو مثلا په پښتو کې شته دی، مثلا پنجابي کې شته دی، نو د هندستان کې کوم رسمي ژبه شي دی دغه ټول ژبه کې دا پیدا کیږي، په انګلیسي کې پیدا کیږي او کېدای شي فارسی او پښتو کې موسی ورسېدلې. نو دغه اوس چې کوم سافټویر موږ په کار کوو هغه نوم چې دی ټیلی آر پی 9 دی. دا څه د پر استعمالي کې کم کارونه کولای شي؟ آفرینګ کمپلیټ بزنس مینجمنت سولوشن،
مکمل د یو بزنس مینجمنت کم کارونه چې دا ټول سولوشن پدې کې کیږي. صحیح شو، هر شی چې ته غواړې، ډیجیټل جوړول، جرنال جوړول، ٹرائل بیلنس جوړول، انکم سټیټمنٹ جوړول، بیلنس شیټ جوړول، وینڈر جوړول، امپلائی جوړول، کسٹمر جوړول، ټول پدې کې کولای شو. آتا انوینټری مینجمنٹ هم پدې کې کولای شو. نو که څوک دنه پښتنه وکړي چې ټیلی ای آر پی 9 دا چا جوړ کړی، ته ورته وایي چې it is developed by an Indian multinational company which is called Tele Solution Private Limited. خبر پوشي او دا کم کم کارونه کوي، complete business management solution. دغه خلاصه وته درس. صحیح شو، دا خلاصه شو. او په 2015 کې هم دا کمپنی نه دا یو بل پروگرام لانچ کړ چې ددنو چې شو ریډي to clarify and classify business partners. چې دې سر زمون کار نشته دی د څه کار کوله دا د دې لپاره استعمالیږي چې ته غواړې ښه کم بزنس پارټنر نه دی هغه کلیریفای او کلاسیفای کی. د دې لپاره مونږی سافټویر نه استعمالو، دا استعمالو د سر زمون کار نشته. زمون کار صرف ټیلی آر پی 9 سره دی چې مخکې مې تعریف هم وکړو کم کمپنی جوړ کړې دی، د چا په واسطه جوړ شوی دی، د کم کارونو لپاره استعمالیږي. اوس راځو مخکې زو. اوس دغه ټیلی آر پی 9 خو مونږ ویل خو بیا د ورکس خبرې کوو. ناو لیټس ټاک اباوت ټیلی آر پی 9. ټیلی آر پی 9 دا ټیلی چې دی دا د ټیلی سولوشن پرایوټ لیمیټډ کمپنی چې دی مین پروډکټ دی. ټیلی آر پی 9 از ټیلی سولوشن پرایوټ لیمیټډ کمپنی مین پروډکټ. اټ از ان انټرپرایز ریسورس پلاننګ سافټویر کالډ ټیلی آر پی 9. صحیح شو، د دو دغه توانای شي دا مون کول شم په شکل د سنگل یوزر استعمال کو، ام په شکل د ملټي یوزر، البته لایسنس. صحیح شو، سنگل یوزر دا مطلب ورکه چې ته یو دفتر لري په همدغه دفتر کې ناشې ته غلطه بس د کی کار کې او بس. او ملټیپل یوزر معنی دا ورکه چې ستا یو برانچ په کابل کې دی، بل په جلال آباد کې دی، بل په بغلان کې دی، بل په هلمند کې دی. نو ټول سپینځه یوزر عمل ته لاګین کیږي، ډیټا شری سرور ته راځي، مین سرور ته. او د دې کم سرور چې دی چې هغه مونږ استعمالو مخکې مې ته ویل چې ټیلی ډاٹ سرور 9 په نوم باندې دی. صحیح شو، نو فور لارج اورګنایزیشن وذ مېنی برانچز ټیلی ډاٹ سرور 9 از افرډ. صحیح شو، نو دا ټیلی سافټویر چې دی ای آر پی 9 دا کم کارونه کوي، هندل اکاؤنٹنګ، انوینټری مینجمنت، ټیکس مینجمنت، پیرول. صحیح شو، مخکې مې ته ویل غواړم چې دا اکاؤنٹنګ ټول مربوطه کارونه کوي، انوینټری مینجمنت موږ پدې کې کولای شو، ټیکس مینجمنت موږ پدې کې کولای شو، او پیرول مینجمنت هم کولای شو. صحیح شو، نو بیا راځم وایم چې وی کین سی ټیلی ای آر پی 9 افرینګ کمپلیټ بزنس مینجمنت سولوشن. چې کمپلیټ شو پدې معنی چې هم اکاؤنٹنګ بخښونه مخکې وړي، هم انوینټری مینجمنت مخکې وړي، هم ټیکس مینجمنت مخکې وړي، او هم پیرول مینجمنت مخکې وړي. دغه د دې اصلي نوم چیرې ټیلی ډاٹ ای آر پی 9 دا اول سلایډ کې چې ما د سي هغه شوې درنه تم لیکل غواړم، ټیلی ای آر پی ډاٹ 9 ملي کړئ، دا د ټیلی ډاٹ ای آر پی 9. صحیح شو، اصلي نوم دا دی. نو دا د ټیلی تعریف، چې کله موږ ټیلی پروګرام په خپل کمپیوټر کې انسټال کو او چې کله هغه موږ خلاص کو، اولين سکرین چې موږ ترازي هغه دا دی ټیلی. دا ټیلی پروګرام دی، کورل تم لیکلی ټیلی ډاٹ ای آر پی 9 ګیټ وے لاګن سکرین. دا پونوم دو لاګین سکرین او پونوم دو ګیټ وے هم یاندي، که چیرې غواړې ته ټیلی تنه نوځي دغه سې سکرین ته راځي. صحیح شو، دا ټیلی پروګرام دی. اوس راځو ډایرکټ د ټیلی په انسټالیشن باندې څه کوو، کار کوو، تعریف معرف فینیش. صحیح شو، نو زیات خبرې په درد نخري بس دي. نو راځو څه کوو، ټیلی پروګرام انسټالو. نو ما سره دلته ډیسکټاپ کې د ټیلی سیټ اپ دی، اوس راځو د ټیلی په انسټالیشن باندې کار کوم. ډیر ساده انسټالیشن دی، څنګه انسټالېږي ټیلی پروګرام. نو دغه سیټ اپ باندې برایټ کلیک کی، اوپن بورډ ته یا ډبل کلیک وکړه، فرق نه کوي. چې اوپن باندې کلیک کو نو د ټیلی سیټ اپ رن کیږي او انسټالیشن څه کیږي، شروع کیږي. ګوره دا د اصلي نوم چیرې ټیلی ډاٹ ای آر پی 9 پاور اف سمپلیسټی. ډیر خستا ساده وړو کې سافټویر دی. دلته با نیکس باندې کلیک کی. صحیح شو، نیکس باندې چې کلیک ماته وي، واړې سنگل یوزر اډیشن انسټال کی یا ملټیپل یوزر.
ملټیپل یوزر چې دا واغستو بیا هغه کې ماته ته ویلو کنه چې سرور ماشینو موږ استعمالو صحیح شو کلاینټ ماشین کې دا استعمالول غواړي کنه په سرور ماشین کې استعمالول غواړي موږ ته چې موږ ملټیپل یوزر په کار نه سره یوزر ځکه ملټیپل یوزر کې به موږ ته سرور هم پکاريږي ټیلی آر پی 9 سرور چې ماته سوېلو کنه نو زه تم چې نه سنگل یوزر زه څه کومه نو بیا هغه نو رسته کومه نیکست کلیک کومه او دا کمپنی نوم ګور دلته راغلی دی ټیلی سولوشن پرایوټ لیمیټډ ګورې بیا مې نیکست کلیک کړ نیکست مې کلیک کړ دا دی کی سو دا کله چې دا ټیلی آر پی 9 موږ انسالو د دوه کنفیګریشن لپاره دوی سلور پنځه فولډر جوړي اټومیټیک ما ته ویلو کنه چې هر سافټویر موږ انسالو هغه په سی ډرایو کې استعمالي یو فولډر دی په نوم د ټیلی ډاټ آر پی 9 چې دا اپلیکیشن ډایریکټری ده دا خپل دا ټیلی پروګرام په ریکسب کې بل دی په نوم د سی ډرایو کې یوزر کې په پبلک کې ټیلی ډاټ آر پی 9 ډیټا چې دا ډیټا ډایریکټری په نوم باندې دی نو دا غو بای ډیفالت فولډر دی چې دا کله ته ټیلی انسالې پاول سل باندې خپل جوړی دی کچېری لوکیشن چینج کې کول شي مثلا زما سافټویر دلته انسالېږي زنده نه غواړم خبره پوښې زه تم چې نه دې کې ضرورت نشته مونږ غوتی وو دا څنګه چې دې انده پسې صحیح ده فقط نیکست کلیک کو صحیح شو نیکست مې چې کلیک کو نو دلته ګوره ما ته سوي د لایسنس ډایریکټری یو هاف چوز یا چوزن may not be accessible for all user do you want to continue installing the same path yes دا چنوس خو چې مونږ کم استعمالو دا لایسنس مسس نه لري خو یو فولډر د لایسنس ډایریکټری په نوم باندې جوړیږي دا فکر کوي چې مونږ دا د تغیرات راوستو زه تم چین وای کچیر ته ملټیپل یوزر استعمال کی کنه دا مطلب دا دی نو نو یوزر بیا کله شي دا استفاده کولای و نشي ګوره may not be accessible for all user خدا د شي خاص خبرونه چې تور ته توجه کی زه تم فرق نه کوي زه استعمالوم نو یوزر استعمالول شي کنه شي استعمالول هیڅ خبر نشته ما دا ټیلی انستال کا یس می کلیک کو او هغه نو رسته ماته وی کنټری د انتخاب کا کنټری سلیکشن زه چون فلندا هندستان جوړ کړی نو زمونږ هغه نشته پکې زه اتر انتخابوم او لنګویج هم انتخابول شي صحیح شو غره عربیک شته انګلیش شته پکې هندی شته پکې خو پنجابی شته پکې او کچې ته رجستر وزن ته انستال کې باندې ټول شته ها صحیح شو زه تم چم دا انګلیش صحیح ده ان په دې مطلب دا د سمانا ورکی کنه شي دا سافټویر چې دی ډیر مهم سافټویر دی چې موږ استعمالیږي نو دا مې انتخاب کو بیا انستال کلیک کوم او انستالیشن شروع کیږي او ټیلی پروګرام زموږ په کمپیوټر کې انستالیږي ډیر ساده انستالیشن صحیح شو دا و د ټیلی پروګرام د انستالولو طریقه نو انستالیشن روان دی دا تقریبا ټیلی پروګرام زموږ کمپیوټر کې انستال شو ساده انستالیشن وکنه د شپ کې سخت نه ونو نو ټیلی پروګرام زمو په کمپیوټر کې شو انستال شو نو تورستم ته وبل میسج هم راکې چې تر اوسه پورنه درغله صبر بوته کو تر اوسه خلاصو انده درغله نو ګوره کله چې مونږه ټیلی پروګرام انستال کو تاسو یو اخیر کې مونږ ته د سیو سکرین راځي چې تل دیږي چې tele.arp9 انستال ایت سکسسفولی صحیح شو په مکمل شکل باندې ټیلی پروګرام زموږ په کمپیوټر کې انستال شو او یو دنا شارټکټ کې ډیسټاپ کې مونږ څه کوي اتوماتیک خپل کریټ کوي بشه اوس ماته وي کچې ته غواړي دا ټیلی پروګرام لانچ کې کورل ته کلیک شوی ته فنش باندې کلیک کړه ټیلی پروګرام مونږ سره کیږي خلاص کی ضرورت هم شو مشکل نشته زه غواړم ټیلی پروګرام خلاص کوم په دې مم کلیک کړه دې د سیم کول شو د سیم کول شي دا کلوز کی دا ډبل کلیک خلاص کی زه تم چې فنش کلیک کوم نو زګور اوس مونږ سره ټیلی پروګرام خپل اتوماتیک خلاصيږي او اغه سکرین اغه ګټوی چې ما ته ویل شي دا چې کله ټیلی پروګرام تاول زل د پر خلاصې د قصې شکل باندې راځي د خلاصيږي دغه شکل دغه اغه لاګ ان سکرین چې دی اوس مونږ تل ترازي دا ډیر یو مهم سکرین دی دا چې ته ګورې دلته ما ته وایي چې ته باید دا ټیلی آر پی 9 نه دا رېجستر کې لایسنسینګ اپریشن یا اکټیویټ کا خپل لایسنس تاسو رښتلې صحیح اکټیویټ کې لایسنس
یا ری ایکٹیویٹ کے مخ کے ایکٹیویٹ کرے پھر دوبارہ ایکٹیویٹ کے یا بائی لائسنس اخلی رینٹل یا کنفیگر کے ایگزسٹن لائسنس من خسر خو لائسنس مائسنس نشته دی خو د دې ټیلی ډاٹ ار پی 9 کمپنی او بل حواله دار شي د ایجوکیشنل پرپوز لپاره دی یو بل اډیشن لري چې داغه موږ استفاده کول شو ګورلته لا دلته لا شو ګورلته دی کلی دی ورک ان ایجوکیشنل موډ کچیر تاسو درس وای یا چاته درس ورکوي تعلیمی پرپوز لپاره تاسو غواړی ټیلی استعمال کړئ هغه د پاره دادې کچیر غواړی ته ټیلی ته لاګ ان شي از ریموت یوزر نو دا موږ استعمالو او کچیر تاسو سره لایسنس دا آپشن کې ودان انتخاب کا زور تم چې نه ماستر لایسنس شته او نه زغواړم چې ریموټلی ټیلی ډاٹ نت یوزر ته لاګ ان شمه نه دا غواړم زه غواړم چې ایجوکیشنل موډ کې خپل ټیلی خلاص کما چې مانا لایسنس مینسنس شي نو غواړي او خپل درس پکې وي صحیح شمه او کوایټ کې دی باندې کلیک زه تم چې نه ایجوکیشنل موډ د ټیلی پروګرام ته غواړم ان زه غواړم دا ټیلی پروګرام لانچ کم په ایجوکیشنل موډ کې نو د سیم کولای شي ګوره کیبورډ کیبورډ نه W باندې کلیک کم کیږي او د ډبل کلیک د سیم راځي نو بیا دی کی د کوایټ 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 ټیلی پروګرام بند شي تاسو لایسنس نشته دی او دا نو غواړي یو نو غواړي باندې په دې کلیک صحیح شوه نو ایجوکیشنل موډ کې بیا موږ سره دوه آپشن دي یو سنگل یوزر دی یو ملټی پر یوزر دی زه تم چې نه ما ته سنگل یوزر صحیح دی ملټیپل یوزر سره ما کار نشته دی زه د سیور نه کوم نو په دې باندې ډبل کلیک کا ڈبل کلک چې دوکو یا ڈبل کلک یا انټر کا انټر چې کلک وګوره هغه گیټ وی چې ما ته په پریزنټیشن کې خوده لیوه هغه لاګ ان سکرین چې دی هغه مونږ ترلاسه کړو صحیح شو دا مونږ سره د ټیلی پروګرام تعریف د ټیلی پروګرام د انسلول طریقه او د ټیلی پروګرام هغه د گیټ وی یا د لاګ ان سکرین نمایش صحیح شو